دي تفسير كشاف مصنف، دي تفسير كشاف مصنف أبو القاسم محمد بن عمر بن محمدي تي بجار الله زمخشري شهرت. أبو القاسم محمد بن عمر بن محمد ده تي بجار الله زمخشري شهرت. داي بو تلور سو وش بيت هجري او یو زرو چلور آویا میلادی سنکی دی خوارزم پای وکلی زمخشر کی پیدا سوی دی معتزله و مکتب فکر سر تعلق درلوده حتی خپل معرفت پای پا ابو القاسم معتزلی سرکاوه دای یو دی اوچت علم مقام عالم او ادیب او شاعر او فلسفی د پنځوس مهم کتابونه لیکلی دي چې ټولو کې تفسیر الکشاف تر نن ورځې د طالبانو علماو د استفادې وړ اوچت کتابونه سره لدی چې جناب ابن خلدون حضرت ابن قسیم او دی حضرت جلالی او دی حضرت جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه دی اعتزال په وجه په کشاف نقطه چینی کړی دی جلالین شریف مصنف دی جلالین شریف مصنف حضرت جلال الدین محلی بن احمد المحلی الشافعی رحمت الله علیه حضرت جلال الدین محلی بن احمد المحلی و الشافعی رحمت الله علیه په دیارلس سوه نه اتیاوم میلادی سنه کې په مصر کې پیدا شوی او په اته سوه څلور شپېتم هجري او څوارلس سوه نه پنځوسم میلادي سنه کې د محرم په میاشت کې وفات شوی د دې تصنیف صرف د جلال الدین د تصنیف صرف د جلالین شریف آخری نیمه له سورة الکهف څخه تر والناس او ورسره د سورې فاتحه تفسیر لیکلی او متباقی د جلالین شریف تفسیر حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه بشپړ د جلالین شریف مصنف حضرت جلال الدین محلی بن احمد المحلی الشافعی رحمت الله علیه په دیارلس سوه نه اتیاوم میلادي سنه کې په مصر کې پیدا شوی او په اته سوه څلور شپېتم او اته سوه او څوارلس سوه نه پنځوسم میلادي سنه کې د محرم په میاشت کې وفات شوی د ده تصنیف صرف د جلالین شریف آخری نیمه له سورة الکهف څخه تر والناس او ورسره د سورې فاتحه تفسیر لیکلی او متباقی د جلالین شریف تفسیر حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه بشپړ تفسیر جلالین